ګرانو زده کوونکو د هر څه له مخه تاسو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. الله تعالی دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. خپل قلمونه او کتابچې مو د ځان سره آماده کړي اوسئ او د نن ورځې د درس مهم ټکي په خپلو کتابچو کې د ځان سره یاداښت کړئ. د نن ورځې درس د بیولوژي مضمون د 10م ټولګي اړوند دی. د درس عنوان دی لومړی لوست دی او د لوست عنوان دی علمي میتودونه. ساینسدانان او د نړۍ په هر خوا کې په دې برخه کې چې په طبیعت کې یا په چاپیریال کې ګوناګون پوښتنې شته، څرنګه او څنګه منځته راغلي دي، په څه ډول منځته راغلي دي. ډیرو پوښتنو ته د ځواب پیدا کولو لپاره ساینسدانان د یو خاص روش څخه کار اخلي چې هغه ته موږ وایو علمي میتودونه. لکه څنګه چې موږ په هره ورځ د خپل په عادي ژوند کې د هر فعالیت او د هر کار لپاره یو خاص میتود او یا یو روش کاروو، همداسې عالمان، محصلان، څیړونکي، ساینسپوهان د منطقي ځوابونو د پیدا کولو لپاره د یوې خاصې شیوې یا روش یا میتود څخه کار اخلي چې هغه ته موږ وایو علمي میتود یا علمي میتودونه. موږ نن په دې باندې خبرې کوو چې د علمي میتودونو پړاوونه کوم دي، یعنی کوم پړاوونه موږ باید په نظر کې ونیسو ترڅو چې موږ د خپل په یو تحقیق کې یا د یو ځواب د پیدا کولو لپاره د علمي میتود څخه ګټه اخیستې وي. د علمي میتود پړاوونه. ګرانو زده کوونکو، د علمي میتود پړاوونه د لاندینۍ برخې څخه شروع کیږي او همداسې پاس خواته ځي ترڅو چې موږ ځواب پیدا کړو. لومړنۍ برخه د پوښتنو جوړول دي. دویمه برخه مشاهده ده. دریمه برخه د فرضیې جوړول دي. راتلونکې برخه د فرضیې تحلیل دی. همداسې راتلونکې برخه د فرضیې د تحلیل پایلې دي. آخري برخه راپور. ګرانو زده کوونکو، تاسو ګورئ چې په علمي میتود کې بیلې برخې لرو یا د بیلو پړاوونو څخه موږ کار اخلو. موږ وایو د موږ لومړی پړاو د پوښتنو جوړول دي. د پوښتنو جوړول یا افراد یا اشخاصو ته یا متعلمینو محصلینو ته د پوښتنو پیدا کېدل په تحقیق کې یا په علمي څېړنو کې یوه ډېره مهمه مسله ده. او کله چې موږ ته پوښتنه پیدا کېږي نو موږ د پوښتنې د پیدا کېدلو نه وروسته کنجکاوي کوو، څېړنه کوو او بالاخره
دویمه مرحله چې موږ ناګزیره یو چې د هغې څخه کار واخلو هغه د مشاهدې مرحله ده. د تاسو په ذهن کې حتما پوښتنې راولاړېږي چې کله چې موږ په دویمې مرحله کې مشاهده لرو نو موږ څنګه کولی شو چې په لومړۍ مرحله کې موږ پوښتنې جوړو. دا ډیره مهمه مسله ده او ډیره جالبه مسله هم د ګرانو زده کوونکو. موږ یو ناګهاني لیدل لرو او یو موږ مشاهده لرو. په طبیعي ډول باندې کله چې موږ ګرځو، کله چې موږ د بیلابیلو پدیدو سره مخ کېږو، دا یو ناګهاني لیدل دي چې موږ کله په لاره ځو، کله د خپل ماحول یا د خپل چاپیریال کې ګرځو، کله چې موږ خپل ښوونځي ته ځو یا هم د خپل په کور کې ژوند کوو، نو موږ په ناګهاني ډول باندې خامخا هم یو څه وینو. نو دې ته موږ وایو ناګهاني لیدل، چې وروسته د ناګهاني لیدلو څخه موږ ته پوښتنې جوړولو مرحله رامنځته کېږي. کله چې موږ یو څه یا یوه پدیده په ناګهاني ډول باندې وینو نو د هغه نه وروسته موږ ته د موږ په ذهن کې پوښتنې راولاړېږي یا هم موږ پوښتنې جوړوو چې موږ ورته وایو د پوښتنو جوړول. مشاهده معنا او مفهوم دا دی چې موږ مشاهده یوازې لیدلو ته نه وایو چې یوازې موږ د خپل د سترګو نه کار واخلو. موږ د 5 حواسونو نه کار اخلو. کله چې موږ د 5 حواسونو نه کار اخلو، یعنی لیدل، اوریدل، بویول، لمس کول، د مزې څکل، کله چې موږ د دې ټولو 5 حواسو نه کار اخلو یا د دې 5 حواسو نه د اړتیا پر مهال د یوه نه کار اخلو، دې ته موږ وایو مشاهده. یو ځل بیا په دې خبره باندې خپل ټینګار کوم، مشاهده یوازې د لیدلو په معنا او مفهوم باندې نه ده. کله چې موږ د اړتیا په صورت کې د 5 حواسونو نه، یعنی د لیدلو د حس نه، د اوریدلو د حس نه، د مزې د څکلو د حس نه، د بویولو د حس نه او د لمس کولو د حس نه کار اخلو یا د اړتیا په صورت کې یو د دې څخه کار اخلو، نو دې ته موږ وایو مشاهده. چې د پوښتنو جوړولو نه وروسته موږ باید مشاهده وکړو. کله چې موږ د خپل د حواسونو څخه کار اخلو نو موږ فرضیه جوړو. اول ګرانو زده کوونکو تاسو ته باید دا واضح کړم چې فرضیه خپله څه شی ده. فرضیه عبارت ده د حدس او ګمان څخه. نو کله چې موږ وایو چې فرضیه عبارت ده د حدس او ګمان څخه، نو په دې مفهوم چې حدس او ګمان یا هم صحیح وي او یا هم صحیح نه وي. یعنی کومه ګمان چې موږ کړی دی هغه ګمان په حقیقت باندې بدلیږي کله ناکله او یا کله ناکله هم په حقیقت باندې نه بدلیږي. نو موږ وایو چې فرضیه عبارت ده د حدس او ګمان څخه چې کیدای شي په حقیقت باندې بدله شي او کیدای شي چې په حقیقت باندې بدله نشي، ثابته نشي. نو کله چې موږ فرضیه جوړو، د فرضیې د جوړولو نه وروسته د فرضیې تحلیل دی. د فرضیې تحلیل په دې معنا باندې دی چې کله موږ فرضیه تحلیلو، یعنی د فرضیې په مورد کې، یعنی د دغه فرضیې لپاره باید موږ تجربه سر ته ورسوو یا آزمایښت ترسره کړو چې موږ ورته وایو د فرضیې تحلیل. کله چې موږ د فرضیې تحلیل وکړو یا د فرضیې آزمایښت هم وکړو، کومه حدس ګمان چې موږ جوړ کړی و، نو کله چې موږ د هغه آزمایښت وکړ، راتلونکې مرحله به دا وي چې موږ د فرضیې د تحلیل پایلې بیانوو. چې دغه فرضیه چې موږ جوړه کړې وه د فرضیې د آزمایښت په پایله کې دغه فرضیه صحیح ثابت شله او یا هم چې حقیقت باندې بدله نشله، غلطه ثابت شوه. نو د دې صحیحوالی او غلطوالی د خپل د فرضیې چې کله موږ بیانوو نو دې ته وایو د فرضیې پایلې، چې په پایله کې موږ بیانوو چې دغه فرضیه یا هم صحیح وه یا هم صحیح نه وه. د فرضیې د تحلیل د پایلو وروسته موږ لرو راپور. په راپور کې موږ کوم کار کوو؟ د کومه وخت نه چې موږ ته پوښتنه راولاړه شوې ده یا موږ پوښتنه جوړه کړې ده، د خپل په راپور چمتو کولو کې موږ د خپله د پوښتنې یاداښت هم لرو. په راپور کې موږ وایو دغه ډول پوښتنه موږ ته را پیدا شوې وه، موږ په مشاهده کې د خپل د
د حواسونو څخه 15 حصه چې موږ لرو د خپل د 15 ګوني حس څخه په دغه ډول باندې موږ ګټه پورته کړه، موږ په دغه ډول باندې فرضیه جوړه کړه، خپل فرضیه په راپور کې بیانوو، بلاخره وایو موږ فرضیه ازمایښت کړه یا د فرضیې لپاره موږ تجربه ترسره کړه. نو په د فرضیې د تحلیل په برخه کې به موږ خپل په راپور کې لیکو چې موږ د فرضیې د تحلیل لپاره کوم د اړتیا وړ سامان او توکو ته اړتیا وه او د فرضیې په تحلیل کې موږ کوم ډول سامان او توکي وکارول او د دوی په کارولو سره موږ کومه پایله لاسته راوړه. بلاخره د فرضیې د تحلیل د پایلې په برخه کې موږ بیانوو چې البته کله چې موږ راپور لیکو موږ بیانوو چې موږ د فرضیې د تحلیل په پایله کې دې نتیجې ته ورسېدلو چې یا هم د موږ فرضیه صحیح وه او یا هم د موږ فرضیه غلطه ثابته شوه او بلاخره د موږ راپور چمتو کیږي. د راپور په چمتو کولو سره امکان د دې شته، یعنی ممکن ده چې دغه پوښتنه چې موږ جوړه کړې وه دې ته ځواب پیدا کړو او امکان د دې هم شته چې دغه پوښتنې ته ځواب پیدا نشي. خو په علمي څېړنو کې یو اصل دا دی چې هیڅ کله به څوک د خپله علمي څېړنه نه بندوي. کله چې موږ په یو پړاو کې د خپله دې پوښتنې ته ځواب نشو پیدا کولی نو موږ کولی شو چې بیا بیا کوښښ وکړو تر څو د خپله پوښتنو ته ځوابونه پیدا کړو. ګرانو زده کوونکو، یوه مسله ډیره مهمه ده چې کله موږ په همدې منظم ډول باندې په علمي مطالعاتو کې یا په علمي څېړنو کې په مخ ځو نو همدومره موږ د کامیابۍ لور ته ځو. که چېرته په دې پړاوونو کې په یو پړاو کې هم د موږ نه غلطي کېږي او یا موږ ډیره پاملرنه ورته نه کوو نو امکان لري چې دا ټوله برخه زیانمنه شي. نو یو ځل بیا زه خپله مهم ټکی بیانوم د خپل د درس. موږ وویل چې د دنیا ساینس پوهان، د دنیا ساینس دانان د دې په خاطر باندې چې سوالونو ته کومه پوښتنې چې په طبیعت کې راولاړېږي د هغو دپاره منطقي او سم ځوابونه پیدا کا د علمي میتودونو څخه کار اخلي. د علمي میتودونه ځان ته بېلابېل پړاوونه لري چې موږ د تختې په مخ باندې تاسو ته لیکلي دي او همداشان تاسو ته چې په کورونو کې د 10م ټولګي د بیولوژي کتابونه حتما وجود لري. تاسو د خپل د کتابو په استفادې سره تاسو وینئ چې هلته هم دا پړاوونه ټول ذکر شوي دي چې لومړی پړاو یو د پوښتنو جوړول، دویم پړاو یو مشاهده، دریم پړاو یو د فرضیې جوړول، څلورم پړاو یو د فرضیې تحلیل، پنځم پړاو یو د فرضیې د تحلیل پایلې او شپږم پړاو یو د راپور چمتو کول. یعنی کله چې موږ علمي څېړنې کوو په آخر کې باید راپور چمتو کړو. ګرانو زده کوونکو، یو مورد چې د یادولو وړ دی، تاسو که د خپل کتابونو کې وګورئ دغه علمي میتودونو پړاوونه چې په کتاب کې لیکلي دي په مختلفو رنګونو باندې لیکلي دي او د شروع څخه رنګونه ډیر کم، یعنی کم رنګه دي. هغه خطونه او د هغه نه وروسته کومه رنګونه چې تاسو ګورئ هغه رنګونه یعنی هغه رنګ تیز شوی دی، یعنی رنګونه ډیر شوي دي. د دې مفهوم دا دی کله چې موږ په لومړیو پړاوونو کې اوسېږو نو دغه مسله موږ ته ډیره واضح شوې نه وي. نو د کتاب مفهوم دا دی چې په لومړي پړاوونو کې موږ ته مسله وضاحت نه لري نو هغه رنګونه یې کمرنګه ورکړي دي. خو کله چې موږ د خپل په علمي تحقیق کې یا په علمي مطالعه کې وړاندې ځو څومره چې موږ ته مسله واضح کېږي په هماغه اندازه هغه رنګونه یې تیز ښودلي دي. د دې په خاطر مې د دې مسلې په مورد کې تاسو ته وضاحت درکړ چې تاسو په ذهن کې پوښتنې راولاړې نه شي چې دا رنګونه ولې تفاوت لري، په یوې مرحله کې رنګ کم او په بلې کې زیات دی. څومره چې موږ اصل حقیقت ته نږدې کېږو په هماغه اندازه باندې د موږ رنګونه تیزیږي. زه غواړم چې یو مثال هم ګرانو زده کوونکو تاسو ته واضح کړم په دې مورد کې. یو ژوندی مثال، کله چې موږ په لاره باندې ځو د لارې په یو خوا کې یو ډنډ کې اوبه دي او د اوبو رنګ تغییر کړی دی، اوبه چټلې دي او شین رنګ معلومیږي. نو دلته موږ ته پوښتنه راولاړېږي چې دا اولین مرحله ده د پوښتنو جوړول. پوښتنه راولاړېږي چې ولې د دې اوبو رنګ تغییر شوی دی. خو کله چې موږ
مشاهده کوو دا اوبه باید منګه بوی کو همداسې دا اوبه منګه باید د مایکروسکوپ د لاندې وګورو په بیلابیلو ډولونو باندې دا اوبه چې کله منګه مطالعه کوو د دې نه وروسته فرضیې جوړوو امکان دی ولري چې د منګه یوه فرضیه دا وي چې په دې اوبو کې حتما کوم ژوندی موجود شته چې د دې لامل شوی دی چې د اوبو رنګ تغییر کا او یا هم امکان دی ولري چې دا یوه فرضیه شله بله فرضیه به دا امکان دی ولري چې کوم چا په دې اوبو کې کوم رنګ اچولی وي خو کله چې منګه دغه اوبه دغه فرضیې چې کله منګه برابرې کړي دي دا منګه تحلیلوو یعنی آزمایش ترسره کوو تجربه ترسره کوو په دې اوبو باندې نو بالاخره د دې فرضیې د تحلیل پایلې به دا وي چې په دې کې پرامیشیان یا یوګلینا موجودې دي او دا د دې باعث شوي دي چې د اوبو رنګ تغییر وکړه همدارنګه کله چې منګه دا پایله لاسته راوړه بالاخره د دې فرضیې آخرینو برخو کې د فرضیې د تحلیل پایلې هم منګه ته لاسته راغلي او بالاخره راپور چمتو کوو چې دغه سوال چې منګه ته د اوبو د رنګ نه پیدا شوی و منګه دغه ټول مراحل په پام کې ونیول او بالاخره دې نتیجې ته ورسېدلو چې د اوبو رنګ د دې خاطر باندې تغییر شوی و چې لامل د یوګلینا یا د پرامیشیم موجودیت په هغه اوبو کې او بالاخره د علمي تحقیق تمامیږي نو ګرانو زده کوونکو د تاسو نه هیله لرم چې په دقت باندې خپل کتابونه مطالعه کړئ د موږ د نن ورځې درس پای ته ورسېده د تاسو کورنۍ دنده به هم دا وي چې یو مثال به د علمي میتودونو د پاره به یو مثال خپل کتابچو کې د ځان سره جوړ او ټولې مرحلې به پکې وکاروئ د راتلونکي درس پورې تاسو په لوی خدای سپارم ښه راتلونکی ولرئ